زړګي استرګي لګوا د قدم لار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا زړګي استرګي لګوا د قدم لار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا پدی کوسو کی بجبلیل علیہ السلام خپی ابلا یا پدی کوسو کی بجبلیل علیہ السلام خپی ابلا لشوقت لرور استاد خپو د پار نه دا لشوقت لرور استاد خپو د پار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا چې د حرم کوسو کې دي قدم اوستر گنگدی چی دا حرم کسو کگدی قدم اوستر گنگدی زڑدی زخمی ندی سی ندی ہم بیمار ندا زڑدی زخمی ندی سی ندی ہم بیمار ندا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا زړګي استرګي لګوا د قدم لار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا دا مخامخ خبه چخکاری زرغونه د محبوب دا مخامخ قبه چخکاری زرغونه د محبوب مانای د عرش د دین لول او نهدار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا د غپن زمونه تاریخ کلی د محبوب دهرم یو هم کما د فردوس د لوړ مینار نه دا د غپن زمونه تاریخ کلی وا د محبوب دهرم یو هم کما د فردوس د لوړ مینار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا اوس په باب سلام ورشو د محبوب روزیلا سینه د اس عاشق د دې درد قرار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا نور په ادب او شوق حیران ما د محبوب د حرم بيد مولانا مسپر لي د غچار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا زړګي استرګي لګوا د قدم لار نه دا حضرت بيخي قدم نا دمر خوار نه دا سلام د محمد امين عرض کوي په حضور د محبوب
جولي خالي روڑلی چا دا دی دربار ندا حضرت پیخی قدمنا دمر خوار ندا زڑگی استرگی لگوا دا قدم لار ندا حضرت پیخی قدمنا دمر خوار ندا زڑگی استرگی لگوا دا قدم لار ندا حضرت پیخی قدمنا دمر خوار ندا زڑگی استرگی لگوا دا قدم لار ندا حضرت پیخی قدمنا دمر خوار ندا.